داسې وکړه ګوره ما پرېږدی اوس مې پرېږدی اورې بیا به خیر دی زه راشم اورې بیا به کله راشي د اختر به تېر کړم د اختر له به راشم بیا به راشم خیر دی اختر کې څه کې اختر کې ځم اعتکاف ته به کښېنم اورې د غر که دا خو د قربانو اختر د دې کې څوک اعتکاف ته کښېني نه خیر مونږ کښېنو اورې زه به کښېنم خیر دی زمونږ خپل دغه دی مونږ به کښېنو ملګري را سره کښېني اعتکاف ته اعتکاف ته څوک در سره کښېني ما ته خپل ملګري هغوی اعتکاف ته مونږ کښېنو تاسو اوس هم اعتکاف ته ناست اعتکاف ته ناست نه نه صحیح اعتکاف ته ځي زیارت کښېنو ملګري را سره دي اورې کې به نو بس به اختر نه پس په خیر دی راشو اورې د غوښې مخې به مو خورم او بس اختر به تېر کړم بیا به راشم خیر خلک د روژه کې اعتکاف ته کښېني دا د غوښو اختر دی نه مونږ بل غټ اختر کې ناسو او ملګري را سره کښېني بس مونږ به خپل اعتکاف دا جوړې سم شي اسکلې پاوای اعتکاف والا دا بیا به راشم غټه ورکوړه ته کومه سره میکس کړو مکس دی کړه راځه اوس دلته اعتکاف ته بیا به راشم خیر پرې مې دی نه دې نشي راځه ته اعتکاف ته کښېني بیا به نخري مکه ګوره کنه پرې مې دی اوس کنه بس هغه مو بیا به راشم کنه ګوره بیا څه کې کې مې پیپ دی پیپ مې راغستی پیپ مې ملګري نه راغستی و غټ پیپ دی هغه مې ځان نه سنبال کړی دی ګوره پرېښی به مو دی غټ اختره پورې به م پرېښی وم کنه قسم دی مې اعتکاف ته م کښېنم اورې ګوره زه خپل دغه کوم پرې مې دی کنه نو ګوره کنه ولې مې نه پرېږدي مسلمانانو نو ګوره پرې مې دی کنه کېنه سمه ګوره پرېښی به مو شاید به اوس به ده سره څه کوئ دا خو بلال اوس بیخي نشه کې دی هغه پاک لامبو تا سره هغه سامان و بوجۍ کې څه وو دا جی پیپ دی پیپ و ته راوړه هغه بوجۍ چېرته وه ده ستا وجه راغونډ کړي دي دا پیپ چېرته وو جدا ملګري را کړی و دا ګرمي ده بس دا بوټي موټي پې اوبه کوم او زم ثواب به مېلاوېږي زه له خلکو له ثواب ګټم چې بوټي پې اوبه کوم بوټي پې اوبه کې که چا نه دی چپه کړی دی دا نه چپه کړی مې دا مې ځا چا را کړی دی چا در کړی او جو غټ چې بوټي پې اوبه کوه بوټي پې اوبه او موټر چېرته یي موټر به چا هغې ته مې ور ولګو سوالګون کاکا دی به پردي دا څه کې یاره خو عجیبه نه موټر وله چېرته پیدا کې بیا بمبې نه ولګم بیا دغه نه بس پردي بوټي اوبه کوم زه ګرمي ده که نه او داسې دي دا او په دې چاړه باندې څه کې دا خو مې سره اغستې وه بس پته وه را سره مې زه په کار راځي ما کیمرامین له په لاس هم والی دی